بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد باب فضل الأذان كتاب رياض الصالحين يوصلوا شپږ نمبر باب دی ببارد فضیلت اذان کی چې د اذان په شریعت کې څومره فضیلت او غوړواله دي. اول نمبر حديث عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ابو هريره رضی الله عنه روایت کوي چې یقینا رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دي لو يعلم الناس ما في النداء والصف الاول. الله پیغمبر فرمایي کچرتا خلق ته پته ولګيږي او خلق پوه شي په دې خبره باندې چې په اذان کې څومره اجر دی د اذان په کولو کې او جمع ته اول صف حاضرېدل کې څومره اجر دی، امام ته نږدې ودرېدل اول صف ته حاضرېدل کې څومره اجر دی او د رب العالمین څومره رضا یو بنده ته حاصلېږي. ثم لم يجدوا الا ان يستهموا عليه. بیا به دا خلق نو مندل شوی مگر دوی با په دغه کار باندې قرعه اند اچوله قراندازي به کوله. خلق به ویل چیرې د اذان په اجر کې څو خبر و او د اول صف په اجر باندې څو خبر و، نو به ټول خلق راتلې دي اول صف کې به ټول خلق نه زیدل، نو خلق به قرعه اچوله لستهموا عليه، نو دی به قرعه اچوله او په باندې یو به ول ز اذان کوم چې دا دومره لوی اجر لري او دغه شانته په اول صف باندې به قرعه اچوله. ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا عليه اليه. او بيد الله پیغمبر فرمایي او کچرته خلق پویدل کچرته خلق پوي شي په دې خبره باندې چې جمعه ته په وخت را تک کې څومره اجر دی لاستبقوا اليه، دې خلقو به مخکواله کړي و دغه ته چې جمعه ته دغه شانته اکثر خلک دا کوشش کوي چې بس هغه جمع ودرېږي ټیب معلوم کړي مغه ته ځان نظرې. او الله پیغمبر فرمایي نه کچرته داخله کوی شي په دې خبره باندې چې جمعه ته په وخت راته کې څومره اجر دی ثواب دی د رب څومره رضا حاصلېږي او د خلکو به دغه کار ته ډیر مخکواله کړي وي. ولو يعلمون ما في العتمه والصبح لاتوهما ولو حبوا. او ګل چرته خلک کوی شي چې د ماسوتن په مونږ کې او په جمع کې څومره اجر دی، د سحر په مونږ کې او په جمع کې څومره اجر دی لاتوهما ولو حبوا. نو داخله په دغه دوړو منځون ته بالکل خامخا حاضر شوی وي اگر که په خاپوړو باندې وي، یعنی که د خلکو ته د ماسوتن د جمع د سحر د جمع اجر معلومات وي چې دې کې څومره فضایل دي څومره ثوابونه دي د جنت په څومره نعمتونه یو مؤمن مسلمان ته حاصلېږي. او د الله پیغمبر فرمایي دا خلک به خامخا راتلې اگر که په خاپوړو باندې وي اگر که په لاسونو او په او په خېټه باندې به داخله راغلي کدي د اجر نه خبر وي. نو دی حدیث کې و فائدہ ده چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم غو تاسو بیان د اذان کوونکو د اجر او خودو او د غي فضیلت او اول سبت را حاضرېدلو او دویم دا چې جمعه ته وختي راتګ وخته مې او چیرې په باندې نه بجې جمعه د ماغوسن او زبر دغه شان د پیکس دغه شان دغه ټیم د ځان ناسوم کوشش دا وکړي چې په نه باندې راشي کوشش دا وکړي چې په حکم نه باندې راشي اسیم چې جمعه کې ناشې تا الله تعالی اجر درکې او ثواب درکې. او دریم دا چې ماسختن او د سحر د جمع خصوصي اهتمام کول چې دغه فضیلت به بیان شي. دا دویم نمبر حدیث عن معاویه رضی الله عنه قال سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول. معاویه دهونه روایت ته جاغوي ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو اوریدلی دي الله پیغمبر فرمای المؤذنون اطول الناس اعناقا يوم القيامه. اذان کوون کې خلک به ورځ په قیامت باندې د نور خلکو نه ډیر زیات د اوګد سټونو والای په ورځ د قیامت باندې د دې اذان کوون کو سټونه به ورځ په قیامت باندې ډیر اوګدي چې دا به دوی لپاره امتیازي. په علماء ذکر کوي د سټونه به څنګه اوګدي. اوله توجیه ذکر کوي چې وې دینه مراد دا چې د الله رحمت ته به خلک ډیر زیات نږدې او د الله رحمت حاصلولو باندې به خلک د نور خلکو نه ډیر اوچتي. او دویم مقصد به کې ودا ده چې
وی دویم معنا به کې دا ده چې دا خلک دغه شان د خپل ثوابونه هغه به ډیر زیات دي نور خلکو نه ګوري خپل هغه ثوابونه بدلی چې دوی په دنیا کې ځانونه کړی دي او یا دریم دا چې د دې دا څټونه به ځکه وګدي چې د قیامت دوره چې کومه سختي دي او خولي دي نو دغه شان ته د دې دا څټونه به الله وګد کړي په دې خاطر ما چې هغه خولي وته ونرسيږي هغه تکلیفونه وته ونرسيږي او سره معنا دا وي چې دوی به دغه شان ته وګدو څټونه والای معنا دا چې نور خلکو کې به دا مشران ورځ په قیامت بازار کې اونګي خلک دا به نور خلکو کې مشرانی وځکه عربو کې چې څوک مشهور هغه ته به ویل طول اعناق هغه ته ویل دي اوګد دغه شاته اوګد سټوالا دي معنا چې خلکو کې مشهور نو مقصد دې حدیث ودا ده چې اذان کوونکي ورځ په قیامت د اوګدو سټونو والای معنا د خلکو مشران وي د خلکو سیدان وي د خلکو نقیبان وي هغه خلک چې په دنیا کې د الله رب العالمین دغه شانته د توحید د چغه وجتي او خلک دغه شانته 15 وخت منځون ته پازان باندې او په اعلان باندې راولي الله دې موږ تاسو په دې خلکو راولي الله دې موږ تاسو ښه عمل توفیق راکړي وصلی الله علی نبینا محمد